بسم الله الرحمن الرحیم راځو د نن ورځ درس د نن ورځ درس موږ د جدي آرک سرکل الیپس او د نات موول راځو بلاک ټیبل او پوینټ ان شاء الله د درس لپاره پیدا کوشش وکړو چې وایي لومړی شی بلاک دی بلاک چیرې موږ تاسو یو دروازه جوړو راځم ز په خپل ډرایوینګ کې عموما اچا درجه د اچا سانتی متر دروازه چې دغه دغه لپاره کاروم تشناب لپاره کاروم او یو متر دروازه چې دغه زه د عمومي او تاکو لپاره کاروم کنه نو دغه لپاره زه راځم یو دروازه جوړوم سنیپ ټولز بیا وایي د خیره سره زر استفاده کوم هغه بیا وروسته وایي د خیر لکه ټرین کمان چې دي همداسې دغه کمانډونه نه دي اوس راځو موږ تاسو د دې څخه دا دروازه زه ډېر استفاده کوم نو هر ګړی زه داسې مینولي دروازه نه جوړوم په دې خاطر چې سخت دي یو څه که نه نو زه راځم نو د څخه بلاک جوړوم بلاک یعنې په یوه ټوټه کول بی شار کټ بی انټر کوو کله مو چې انټر کړي دغه دغه راته راخلاصي او یا هم په ډرا مینیو کې موږ تاسو دلته بلاک کوو صحیح دي بلاک میک بلاک دی بیس پاینټ هغه نو پینټ قوي دی او ډیباین اټریبیوټریز دي هغه خپله په دغه اپشن کې راځي کله چې بلاک دغه کړي دلته مثلا زه نوم ورکوم کوم د ډور په نامه سره که نه په دې څخه موږ ته بیس پاینټ هغه نقطه انتخاب کړه چې هر وخت بلاک انټر کړې تا ته د هغې نقطې راته ونیسي نه ته کولی شې چې په دغه نقطو کې هم دلته ایکس وای زد یا محور ته انتخاب کړې او یا هم ورته وایي سپیسیفای زه پر سکرین باندې انتخابوم دا وروسته کاروو او پیک پاینټ راځم زه خپله په خپله خوښه یو نقطه ورته انتخابوم دا نقطه مې انتخاب کړه دا هم په هماغه ډول سره دی ته پر سکرین باندې نقطه انتخابه چې اوکې اوکې بره بیا دی تا ته دوه انتخابه درکړي چې دا دواړه ټیک مارک ورکړو اول بیا سپاینټ ورته انتخابو دغه سه وروسته دغه ابجکټ سلیکټ وو مثلا ټیک مارک نه ورته کوم سلیکټ ابجکټ ورته وهم زه راځم دا ابجکټ په دې ډول سره داسې سلیکټ وم دا به هم ورسره سلیکټ کړم په دې ډول سره انټر کوم اوس ماته دا بلاک جوړ شو صحیح دی د دې څخه وروسته موږ دلته یو ریټین لرو کانورټ بلاک لرو او ډیلیټ لرو ریټین دا معنا لري دغه شکل چې اوس دی کله چې زه اوکې وم دا شکل پر دغه ځای پاتېږي په بلاک باندې نه اوړي دا دوم دغه چې دی کانورټ بلاک د موجوده شکل چې دی دغه بلاک ته اوړي او خپل موږ سره د بلاک په نامه په د ډور په نامه یو بل بلاک سی ویږي هم که چیرې دا ټیک مارک ورته ورکړو دغه شکل بلاک ته نه اوړي او د بلاک په نامه شی موږ سره سی ویږي او که چیرې ډیلیټ ورته ورکړو دغه موجوده شکل چې دی دا ډیلیټېږي او د ډور په نامه موږ ته چې کیږي هغه دغه بلاک پاتېږي زه راځم اول ریټین کاروم کانورټ بلاک ریټین وهم اوکې کوم اوس دغه شکل چې دی دا بلاک ته وانه وښتي او که زه چیرې اوس انسرټ بیا بیرته آیا شارټ کټ انسرټ بیرته بلاک چش کې انسرټ یې که زه چیرې کلیک وهم زما سره بلاک چش سو جوړ شوی دی صحیح دی د جې څخه وروسته راځو بیا به بلاک ته ولاړ شو راځو دا وایي دا دوه ټوک مارکونه ورته ورکو اوکې وهم ښه نومونه دي ورکړي که نه ډي ټو بی کو اوکې وهم راځم اول ما ته وایي بیس پاینټ انتخاب کړه دغه څخه وروسته وایي راځي ما ته وایي شکل انتخاب انټر وهو دا شی چې سو په بلاک باندې واوښتي هلته پر ریچین باندې ولاړو نو دا شکل بلاک ته نه دی اوښتي که زه چیرې آی انسرټ کړم ډي ټو په نامه موږ دغه لرو هغه شی چې سو دی بلاک ته اوښتي د دې څخه وروسته راځو بیا بلاک ته په بلاک کې دا دوه ټیک مارکونه کوم وویل چې دا کار کوي او دا مو هم وویل چې په دې ډول سره کار کوي د دې څخه وروسته دغه سکیل یونیفارم چې دی په دا اندازه سره غټول دي دا شان موږ نه وایو
میج بلاک اورینټیشن دی انوټیټیو دی دا شان نصر نه وایي سپیسیفای دیٹ دی بلاک از انوټیټیو پر دې شکار نه کوو نه پوهېږم چې دا څه کار کوي خو داسې خاص کار نه دی راته معلوم او سکیل یونیفارم دا معنا لري چې دا کله زه دا بلاک غټوم په مساوي اندازه سره ټوله بلاک چې شکېږي راته غټېږي راځو کویک سلیکټ پر دې باندې کلیک وهو که چیرې موږ تاسو اوس دا رقم دغه ولرو بلاک ولرو زه یو مغلق شکل دی هغه زه غواړم چې بلاک دې واړم په هغه کې هیچونه هم کار شوي وي لینونه هم مثلا ډبل کار شوي وي دا لین بیا راغلی ډبل شوی پراپرټیز دی لاین دی لاین ویټ دی صحیح دی ایچ دی ایچ ایم ایف ایس دی په دې ډول سره داسې مثلا دا شی ته غواړي چې بلاک ته غواړي بی انټر کوو د هغه څخه وروسته مثلا دا به هم صفحه ایسته کړو دا نقطه ده سلیکټ شکل دی اوس چې دلته راسو دا شکل موږ تاسو کولی شو چې یو غټ شی چې دغه تاړې بلاک تاړې نو هغه ته کولی شو چې د رنګو د لحاظ دی دغه کې انتخاب کې لیر بیا موږ تاسو وروسته وایي چې لیر بیا موږ 3D جوړولو لپاره لیرونه جوړوو او که چیرې نقشه جوړوو په نقشه کې هم 2D نقشه جوړوو د کړکینو لپاره جلا لیر جوړوو د دروازو لپاره جلا لیر جوړوو دغه نور مواد په نقشه کې ښکاریږي دغه لپاره جلا جلا لیرونه جوړو لیرونه بیا وروسته وایي لاین ټایپ دی د لاین کنډوال دی لاین ټایپ سکیل دی د هغه سکیل دغه کو پلاټ سټایل دی لاین ویټ دی دا ټول بیا چیز دی د دې مطابق موږ دا شی دغه کې اوس د کزه لیر ورته انتخاب کوم زه اوس د صفر لیر لرم نه زه کولای سم چې تل نور لیرونه جوړ کوم په دغه ځای کې لیر دی خو پر صفر لیر باندې ولاړ دی کزه چیر نور لیرونه ولرم دی ماته څه کوي نور لیرونه هم راته راکوي په دې ډول سره دوه لیرونه ما نور جوړ تک نه لاک انټر کوو پر دې باندې کلیک وو لیر اوس که موږ دلته وګورو دوه لیره نور اضافه شوله او که چیرې بیا دا موږ لیر ته اړولی وي په دې کې اوس دا شی موږ لیر ته اړولی دی خو اوس پر صفر لیر باندې دی نه ته کولی شې چې دغه لیر ته هم غواړې اوس که چیرې دا لیر موږ لیر دا دې طبقو ته ویل کېږي اوس مثلا لکه دا دغه چې دی دا زه په یوه تخچه کې ږدم ریموټ دی کمپیوټر په بله تخچه کې ږدم موس په بله تخچه کې ږدم داسې درې څلور تخچه راغلې نه د موس تخچه جلا سوله د ریموټ دغه د ریموټ ته جلا سوله د کمپیوټر ته جلا سوله لیر داسې طبقو ته ویل کېږي اوس دلته موږ تاسو لاین در مخه درلودې دا ټوله چې دا په صفر لیر کې دي که نه دلته موږ څوک وګورو په صفر لیر کې دي لیر بیا د خیره وایو اوس دا یو لاین چې وو هغه موږ تاسو لیر ون ته واړو که زه چېرې لیر ون شو کړم دا ماته شو کېږي چې هایډ کړم بیرته هایډېږي نو موږ کولی شو چې یو جسم هلته په بلاک کې د دې لارې هم دغه کړو دا داسې خاص مهم شی نه دی خو باید هغه کماند ورته معلوم وي چې استفاده په دې ډول سره کوي که موږ تاسو په بلاک کې یوازې دغه کمانډو څخه کار اخلو دا بیخي موږ تاسو نور ننوتلو ډېپ کښې کې ولاړو که نه راځم زه پر لیر باندې کلیک وهم درته وایم چې لیر ون ماته انتخاب کړه اوکې کوم ملته ورته ګورې دا شکل ته د موږ ته یوازې هغه یو لاین انتخاب چې موږ تاسو دوهم لیر ته اړولی وو نو دا هغه شی دی چې موږ تاسو کولی شو چې په یو بلاک کې یو خاص یو په یو جسم کې یو چې موږ یې بلاک کوو په هغه کې یو خاص شی موږ بلاک ته واړو نه یو مشخص شی چې موږ واړو په دې ډول سره نه نور داسې خاص شی نشته په کښې کې د نورو شیانو څخه یې راتېرېږو سلیکټ ابجکټ دی دا دلته مثلا په دې کمانډ سره ته کولی شئ چې یو ابجکټ سلیکټ کړي هغه ته صفه وکړي لیر پرې واړې نو بلاک چې وو دغه شی وو چې موږ تاسو دلته استفاده کوي لکه دغه چې موږ تاسو واړو دروازه چې موږ تاسو بلاک ته واړو بی شارټ کټ دی پر بی باندې انټر وهو ډي ټو به کو یو ځل بیا به استفاده کړو دا ټیک مارکونه ورته ایسته کوو لومړی دغه شی ور پیک پاینټ چې موږ تاسو یو نقطه ورته انتخابوو له هغه څخه وروسته موږ تاسو راتلو دا شکل مو انتخابوي په دې ډول سره دا چې مو انتخاب کړل ته کولی شئ چې اضافه دغه هم ورته ورکړئ
د چې لامر تا ورکې چې مثلا دا دروازه چې د یو متر دروازه ده ته کولای شي چې په عمومي دروازو کې کار کې دلته یونټ ورته کولای شي چې چینج کې چې مثلا انچ ورته کې بار شي چې شی هغه ورته کې او هایپر لینک چې دی دا کار کوي لکه موږ تاسو په ورډ او اکسل کې هم د هایپر لینک په نامه یو شی لرو چې د یو بل ځای سره تیر ارتباط ورکوي نه پر هغه باندې مازی کلیک وای هایپر لینک یا د نیټ یو دغه راخلی لینک راخلی دلته یو سره کنیکټ یې هغه ورته کې خدای شي موږ نه استفاده کوو او دا کمانډ اوپن ان بلاک ایڈیټر دا معنی لري کچیر دا ټیک مارک موږ ته ورکو دا وکی کو او دای د بلاک ایڈیټر ته د بلاک ایڈیټر په جلا مینوګانې جلا د رکیږي شه وای د بلاک ډیفینیشن هاز چینج دو یو وانټ ټو ریفاین دا وس چې څو د بلاک ایڈیټر ته د غوړاړي اوتومات لاړي دا نو بیا ګر د بلاک ایڈیټر د دې کمانډونه دي دا شی موږ سیو نه وای دا په اډوانس ټیکټ لرنینګ کاریږي چې دلته موږ تاسو کولای شو چې دا سې دروازې جوړ کو چې دغه اندازې هلته ته مایز راوخت په دروازه کې کښې شئ د اندازې خپل ورته اجسټیج نه هغلته پلاینیر دی پانټ دی دې شیانو کې در کېږي نو دا بیخي موضوع بله بلې خواته ځي پر دې شیانو باندې کار نه کوو ښه راځو انسرټ ته پر آی به کلیک ووهو موږ چې دغه دروازې جوړې کړې وې راځو اوکې ووهو ته کولی شئ چې دغه بلاک هر ځای څپه وکړې کښې شئ که غواړې اوس دا بلاک ایډیټ کړې یو څه غټو کوچنی کړې راځه پر ده باندې ډبل کلیک وایه پکې کوي د ایډیټر ته ځي اوس په دغه ایډیټر کې ته کولی شئ چې دغه لاین دی مثلا یو څه یې غټ کړې ته کولی شئ چې دغه بلاک چې تا جوړ کړی دی دا دلته راولي دا یو څه په دې ډول سره غټ کړې دا راولي دلته یې راولي نه په دې ډول سره ته کولی شئ چې داسې یو څه ایډیټ پکې کې وکړې او د کلوز پروسس سره بېرته موږ ته بلاک دغه څخه وځو هغه شی چې موږ څه جوړ کړي وو هغه مو ایډیټ کړي نو دا و بلاک ایډیټر بلاک و میک بلاک په دې کې دغه کمانډونه وو چې موږ تاسو ویله صحیح دي د لې راسره سیو سیو دي چې مازې هر وخت آی وی انسرټ آی وی د آی په واسطه سره ته کولی شئ چې ستا سره هر څومره پراته وي هغه دلته تا ته لیست راولي نه موږ تاسو اوس دوه دانې جوړ کړې یو ډورو یو ډور ټو په نامه وو تا ته ټوله لیست راولي مازې ته پر هغه باندې کلیک وایي هغه څه په کوي اوکې کوي بله تا ته هغه انسرټېږي تا ته یې کار وسهه کوي اوکې اوس که ته چیرې مثلا یو پلان ولرې پلانونه دلته مختلفې خونې راغلي چې په دې ډول سره دا یو خونه ده داسې که چیرې موږ یو راسته خونې ولرو نه زه راځم په دې ډول سره داسې یو راسته خونې جوړوم اوس دا خونه هر یو پر دا ځای باندې دروازه لري دا دلته دروازه لري دلته دروازه لري که زه راسم هر یو ته مینولي دروازه جوړه کړم په دې ډول سره لکه مخکې چې کار موکې کار راته سخت شو او که زه چیرې راسم مازې انسرټ کړمه بلاک ډور ولرمه پر هغه باندې کلیک ووهمه بس دا دروازه زه لرمه مازې هلته د هغه بله فاصله ورته سټومه د هغه څخه وروسته راځم پر دې ځای باندې کلیک ووهمه هغه شی ماده څه شي کېږي انسرټېږي صحیح دي موږ ته یې زموږ کار اسانه کوي نو دا و بلاک او بلاک انسرټ وو د دې څخه وروسته راځو ټیبل ټیبل زیاتره د ټیکټ موضوعات دي دغه د ورډ موضوعات دي بیا موږ تاسو به یو څه په کښې کې ولاړ شو ټي ای بي ایل ای ټیبل کله چې پر دې باندې کلیک وو داسې یو منیو موږ ته راخلاصوي او یا هم راځو ډرا منیو ته دلته موږ تاسو ټیبل لرو په ټیبل باندې کلیک وو داسې یو کړکۍ موږ ته راخلاصوي ټیبل سټایل یې موږ تاسو یو سټنډرډ یعنې عادي سټایل لرو که نه سټارټ فرام ایم پی ټي ټیبل یعنې تش ټیبل څخه یې شروع کړه وایي فرام ډیټا لینک که ته مثلا په اکسل کې چې یو ټیبل جوړ کړی هغه هم ته کولی شې چې دلته پر دې باندې کلیک ووهې دلته ولاړ شې هغه لینک چې جر ځای پروت وي هغه ته څپه وکړې هغه دلته نوم ورکوې دغه ټیبل هغه ورته انسرټوې صحیح دي او یا هم ته غواړې خپل ټیبل په خپله خوښه جوړ کړې او دا هم فرام ابجکټ ډاټا ان د ډراوینګ که چیرې وایي یو ابجکټ وي په دا ځای کې ډاټا په هغه ابجکټ کې موجود وي ته کوایي چې د هغه څخه هم ټیبل جوړ کړې خو دغه شی چې ما کار وکړې هغه نه کوي نو د دې څخه راتېرېږو دا خو دا سټنډرډ ټیبل ته کولی شئ چې په دغه سټنډرډ ټیبل کې د ځان لپاره یو بل ټیبل جوړ کړې نه د نیو پروسس سره موږ مثلا یو بل ټیبل جوړوي کنټینیو کوي مو اوس موږ ته د ایډیټینګ ټولز راخلاصوي سلیکټ ټیبل ټو سټارټ فرام یعنې دا ټیبل د کومه ځای څخه راشروع شي که چیرې ته کلیک کړې مثلا ته یو ابجکټ دی پر هغه باندې یو لاین دی نه یو لاین ویل شوی دی هغه لاین دلته لیکل شوی دی د هغه څخه ته څه په کوې ریفرنس اخلې شروع کوې دا جنرل ټیبل ډایرکشن دی ټیبل وایي داسې کښته راشي
او که ټیبل اپ لوړې خواته ولاړ شي نه اوس خدای پر ډام باندې ولاړې د هغې موږ اکښته چې راځي د دې څخه وروسته دا د ټیبل هغه د غځې ځینې مشخصات جنرال عادي مشخصات دي پیل کلر یعنې دغه د خانې چې دا چې کوم رنګ څخه ډک شي اوس خو نو هېڅ یو رنګ نشته که نه ټکه وایسي د سره رنګ څخه د یو بل رنګ سره رنګ چې وغواړې ټکه وایسي الایمنت دی یعنې دا خط چې چیرې باید موجود ولري اوس په ټاپ سنټر کې دی لوړه برخه په مابینس کې قرار لري ته کولی شئ چې ټاپ لفټ ورته ووایې ټاپ رایټ ورته ووایې هر ځای چې ته وغواړې هغه ته څه به کوی چې دلته اجسټ کولی شئ فارمټ دی فارمټ چې کله کلیک ووایې دا اوس جنرل د سیل فارمټ چې دی جنرل دی ډیسیمل نمبر ته اړولی شئ ډاټا ته اړولی شئ ډیټ دی که نه راځې په دا ډول سره په ډیټ باندې اړې ته کولی شئ دا خانې سره چې شتي ډېر ته واوښتلې خو دا شی موږ تاسو نه چینج وکړو جنرال باندې دروو ځکه چې جنرال چې دی هغه عادي دی موږ تاسو د هغه څخه استفاده کوو د جې څخه وروسته ټایپ دی اوس دا دلته ټوله ډیټا نوې شته نه دا ډیټا فارمټ دی ته کولی شئ چې لیبل ته واړې لیبلو ډیټا چې دی خاص فرق نه کوي څومره چې ما کاپي کړی دی ما فرق نه دی لیدلی خو کېدای شي دوه دانې کمانډ راغلي دي یو څه فرق به ولري په فرق کې ما خپله نه دي محسوس کړي څه فرق لري په سیم مرجن دی هوریزنټل مرجن دی ته کولی شئ چې دغه ډیټا سیل چې دی دا څه به وکړې یو څه ورته غټ کړې صفر اعشاریه پنځه ورته ووهو صحیح شو دا سیل سایز مو هوریزنټل ډول سره غټ کړې ورټیکل ډول سره هم ته غټولی شئ وینې دا چې سره ولاړې دا موږ لږ مرجن سیل انډرا کالم کریشن دی دې ټوله څه به کوي دغه خانې چې په دا موضوع کې موجودې خانې چې هغه څه به کوي ورڅخه غورځي ټوله په یوه راباندې بدلوي نه دا خدای دې ټینګ ټول د دې څخه وروسته موږ تاسو کریټ ا نیو سیل سټایل دی دلته خو موږ تاسو د ټیبل سټایل ور وس په دې کې ته کولای شئ چې د یو سیل لپاره سټایل جوړ کړئ او دا هم منیج سیل سټایل ډایالوګ کچیر تاسو سیل سټایلونه جوړ کړی په دې کې بیا موږ څه کوي هغه منیج ولای شئ راځم زل ته راځم یو بل د سیل لپاره ورته وایم چې اسد اسد په نوښه دای سپر نه پسیر ټول چې پر اجر جر سره ارڅ دغه سیل جر راځي اوس دې ته ډیټا ویل کېږي که نه په دې کې دا ډیټا ده پسې موږ تاسو هیډر لرو دغه دغه د ډیټا څخه چې لوړ راځي دې ته هیډر وایي او دغه ټایټل چې دی هغه په سر کې عنوان یوه خانه چې راځي هغه ټایټل راځي وایي ته اوس غواړي چې دا سیل د څه شي لپاره جوړ کنه ته هغه شی ورته انتخابوي زه راځم د ډیټا لپاره جوړم کله چې اوکې کې دلته بیا وسته د سیل لپاره دغه کوی سي تغیرات فراهم سره سي راځو پر دغه باندې درېږو په هماغه ډول سره وینې دا ټول سیلونه سو تر مخه دغه ډیټا په نامه سیلو د هیډر په نامه دا سیلونه اجستېدل د ټایټل په نامه اجستېدل نه دا ست په نامه تا یو بل نه دا کوم ته جوړ کی سیل سټایل یو ته جوړ سی سو کریټ نیو سیل سټایل دا کدا کمانډ چې دا کار کوي منیج سیل سټایل چې دی هم د جی په ډول سره کار کوي د منیج په اساس سره کولای شي چې دا هر یو رینیم کې نیو بل د نوري زپکه او کواړي ډیلیټ کې څه پکوي سي ډیلیټ کولای شي صحیح دی رازو دا وکې کوو دا خو موږ تاسو لاړو په دکې مو ایډیټ وکې موډیفای مو کې کنه رالو دا ایډیټینګ دی دا ایډیټینګ ټولز موږ تاسو ټول وویل رازا سټایل ان یوز دی او لیست په ماته د کومو سټایلو لیست راش کار کوي هغه سټایلونه چې زه استفاده ورڅخه کوم او کټول به دې سټایلونه موږ تاسو جوړ کړی دي پر ته غواړي ټول ښکارا کې پر هغه سټایل باندې کلیک وای او هغه سټایلونه چې استفاده ورڅخه کوي تا ته هغه لیست جوړي اوس موږ د دوه نه لرو دغه دوه نه په دوه نه ځکه راته شو پی ستاسو دوه مثال راځي ستاسو ټیبل ډیلیټ او ډیلیټ نشي څنګه ډیلیټ کوو دا دې ته کولای شي چې دلته دوه دانې چې جوړ کې دوه دانې نه ډیجیټیږي که ته چیرې دریم دانه جوړ کې دریم دانه بیا ته کولای شي چې ډیجیټ کړي او خو کېږي کې دریم دانه جوړ شو اوس ته کولای شي دا خدا ډیجیټ سره کار نه کړي په دې ډیجیټ سره اور کار نه کړي اوس وینې دا غو یو چیز دی هغه په کرنٹ ولاړ هغه نه ډیجیټ جوړ دی ځکه کرنٹ چې وکړل نه ډیجیټ یا هغه بیا نه ډیجیټ ځکه چې هغه په سیستم باندې تا دغه ته واړه ولنه د استعمال ځای اوس دا په سیټ کرنٹ نه دی ولاړ دا ته کولای شي چې ډیجیټ کنه په دې ډول سره دوه دانی چې دوه دانی په پاتې دا اوس موږ تاسو د ټیبل دغه موضوعات په دې خونو موږ تاسو دغه یو دانه اوس موږ تاسو ټیبل سټایل جوړ کیو دا چې دا سټانډرډ دی په دې حالت کې دا شی ولاړ start from empty table د دې څخه موږ تاسو کار اخلو دلته specify insertion point یعنی موږ چې کله دغه کو دا ډاټا موږ تاسو په خپل ورته سټاوالې نه کالم ان ډراسي ټینګ دی چې په دې کې کالم د کالمانو نمبر ورکه او ته د کالم وی تور کنه کالم څو نه برداري دلته دراګانو نمبر ورته کولای شي
او دلته د راګان د لپاره تعویض څه کولی شئ ورته ورکولی شئ. خو که چیرې دلته راشئ په دې کې ته کولی شئ چې دغه دوه ټیک مارکونه ته اجسټ کړئ، نور دوی خپله چشکي په اتومات ډول سره خپل اجسټ کړي. ته مثلا که غواړې د کلمانو لمبر ورته ورکړې تعداد ورته ورکړې، هغه ورته سټولی شئ کلم وره، او یا که ته چیرې دا ټیک مارکو ته راواړې بیا ته کولی شئ چې یوازې د یوې تو هایټ شته دغه کې اجسټ کړې، دا بیا نشئ کولی، هغه خپله آټو کېږي. صحیح دي؟ دا او دا شی د جیسه خبرو سمور سره زو وای فرست را سیل سټایل چې دی هغه ول راځ د سټیل د سیل سټایل شروع کیږي، هغه چې دی ټایټل دی، و هم بیا هیډر دی، او درې مې ډیټا دا ډیټا هیډر ټایټل چې دی هغه وس په دې ډول سره کیږي. دا چې شو دا وګړي دا لاین کمانډ اف سیلینګ ټیبل سره زو دا پر اساس باندې ولاړ سټانډرډ ته بیواړو اوسې دا ایدر کی دا لومړی شی چې منځ ته ټایټل ویل کېدی او دا هیډر دی. ټایټل کوم یو مومین وان ته وای، هیډر چې دی دا غ راین وان ته ویل کېږي، او ډاټا چې دا غ فرا کې داخل مو واچ چې هغه ته دا ویل کېږي ډاټا ویل کېږي کنه. ته کولای شې دا ټایټل چې شکی په ډاټا باندې واړې، دا چې شکی په ډاټا باندې کولای شې په هیډر باندې واړې، او کولای شې خپل په ټایټل باندې واړې. صحیح دی؟ په دې ډول سره موږ تاسو دغه ترتیب ورته برابر کړئ. زه راځم درې راګانې ورکوم او پنځه کلم ورکوم، کې کوم کلیک وهم. په دې ډول سره زه خپل دی الته خو هغه دغه که تاسو هایټ ویټ په یاد یې هغه خپل پراټو باندې ولاړو نه، ته اوس په خپله خوښه کولی شې چې ټیبل جوړ کړې، او که چیرې هغه پراټو باندې نه ولاړ بیا ته نشې کولی چې هغه دغه جوړ کړې. اوس که غواړو په دا ځای کې موږ یو شی ولیکو، پر دې باندې ډبل کلیک وکړو، موږ تاسو څه کوی شو ډیټا انسرټ کوی، ټیکس انسرټ کوی، پر هر یو باندې ډبل کلیک وکړو ټیکس انسرټ کولی شي. صحیح دی؟ یا څه خبرو سره زه ټیبل ته ټیبل باندې کلیک وکړو، دا پراټو باندې ولاړو، زه راځم پر دې باندې کلیک وکړو، دا دواړه زه اوس غواړم. په دې دغه کې موږ ولیکو چې موږ دواړه کولی شو چې اجسټ کړو، هم د کالم هایټ سایز ورته دغه کې، هم د را د نمبر ورته دغه کې، او هم یې هایټ ورته دغه کې. زه راځم د راګام د غور ته غټوم، په دې ډول سره راځم اوکی وهم. صحیح شو؟ اوس دا راګان چې در کالم دا دغه اضافه شو په دې ډول سره. دا اوس موږ تاسو د ټیبل درس ټیبل خو چې دی موږ تاسو کله نقشه جوړوو، نو د هغه لپاره هلته نوشته یې چې ډراون بای چا دی، چیک بای چا دی، او لیکل شوی چې ته کوم دغه لپاره دی، هلته خپله دی لیجنډ لري، هغه ټیبل په ډول لیجنډ لري، نو موږ تاسو کولی شو ټیبل په دې ډول سره جوړ کړو. د ټیبل څخه وروسته موږ تاسو پاینټ لرو. پاینټ یو ډیر ښه کمانډ دی او ډیر استعمالیدونکی کمانډ دی، او موږ تاسو ډیر کارونه راته اسانه کوي. دا به زه کنټرول زیډ کړم، موږ تاسو بیا ډیر زوم اوټ شوي، زه به یو ایل لګه کوم. که غواړي دغه خپلې مینې اندازې ته ولاړ شي، ساده مایز راځو یو لاین دغه کوم، که هر څومره زوم اوټ شوی نه راځي لاین دغه کې، څو ته وایي چې شل متره زه یو لاین غواړم. که چیرې زه دا انټر کړم، هغه ډیر کوچنی دی، نو زید وهو انټر اے انټر، موږ تاسو ته چشکي دغه لاین اندازې ته مراوړو. نو راځه راځم یو سرکل کاږم چې شاید دغه په اندازې د پنځه په اندازې دا شی به زه ډیډیټ کړم، او افسیټ ووایم د څلور اچارې د پنځه په اندازه ایلمنټ ورکړم. دا خدای شي سو دا چې څه په وسو دا چې لاین ورته کوم چې شي په ټریم باندې دا غدا غشه یو کنټرول زد ټریم بیا وای د خیر سره کنټرول وای ټی آر دبل دغه چوې انټر یا دبل و د باور سپیس وې د چش کې دا کمانډ ته ټریم بیا مرسته د موډیفای مینیو کې لرو. دا ځینې کمانډونه چې بیا ورسره د خیر وای دا ټریم نه ټریم په واسه سره ته کولی شئ چې یو خط په دوو خطونو نور په واسه سره کته سوی د هغه دغه د مابین خط ته ورته ډیجیټ کولی شئ. نو راځو ډبل سپیس وهم، دا څه په کو دا ځای ایسته کوو. دا زه کمانډ استفاده کوم از هغه دپاره داسې یو شی جوړوم. نو راځو موږ تاسو پاینټ ته راغلو. په پاینټ کې موږ تاسو دا زموږ تاسو د پاینټ کمانډونه دي، ملټیپل پاینټ دی، ډیوایډ دی، او میجر دی. سنگل پاینټ لنل راغول تا موږ سره ډرا مینیو ده. په ډرا مینیو کې پاینټ، سنگل پاینټ، ملټیپل پاینټ، ډیوایډ او میجر. سنگل پاینټ دا معنی لري چې ته کله کلیک وای تا ته یو نقطه دی اخلي، سپیس وه بیا نو کلیک وای تا ته یو نقطه اخلي. دا خو موږ ویل او چاغه نو دغه ته ورکیږي چې هغه د اندازه کېدو وړ نه دی. چې هر څومره زوم کې هم دغه شی نه غټیږي نه، نو دا اوکې دی، نیټلیست دی. دا
دا خو د غسو سنگل پوینټ سو د جس خو ورسته ډرا مینیو ته راځو پر پوینټ باندې کلیک وو ملټیپل پوینټ ملټیپل پوینټ ته کولای شي ډیر نقطې واخلي نه په دې ډول سره دا به زه یې سکم ځکه چې دا بیا وروسته مخکې ستر جنجال تېر شي جنجال ځای صحیح شو دا ملټیپل پوینټ چې مختلفې نقطې موږ اخلي اوس یو دوه نور مهم کمانډونه موږ په پوینټ کې لرو چې هغه یو ډیوایډیبل میجر دی کچیر مورتس ګول زینې ولرو په دې ډول سره مورتس دا زینې په ځینې ځینې تعمیراتو کې لرو استفاده کوو کچیر مورتس د پاینټ کمانډ نه یزا مورتس نو سکواله چې دا زینې مورتس سپو کو دغه د پاره مورتس دا رقم دغه جوړ کو وینې یو دا نه غټه راځي بل کوښنی راځي بل څنګه راځي مورتس نو سکواله چې په شمو منظم ډول سره دا سی هغه زینې مورتس جوړ کړي شکل غلطی ایش دلتا بیانه سر رسیر یعنی نو سکوالی پاقا مساوی اندازه سر مورتوس نو بشی اوز دا پاینک پاویسته سر بیا مورتوس کوالی سو چی داغ کار پر دیر آسانی سر رو زر ازم پا داغ ازایی که مثلا پینزه دستانیه سچپون از نیه جور رو منه رازم پاینک تر ازم پا درا منیو که پاینک پاینټ کې ډیوایډ ورته انتخاب ومه سلیکټ ابجیکټ ټو ډیوایډ هغه شکل و انتخاب کړه چې ته غواړې هغه تقسیم کړې په ټوټو ټوټو وویشې او راځم زه د یو ورته انتخاب ومه اوس ماته وایې ماته وایې چې په څو ټوټو باندې وویشې زه ورته وایم چې مثلا شپاړس باندې شپاړس نقطې پنځلس ټیپه راځي نه راځم دغه هم زه په شپاړس ټوټو باندې وویشم کلیک وهم شپاړس ورته انتخاب ومه تر کومې نقطې جوړې شوې خو موږ تاسې نه وینو نه آپشن منیو کې موږ تاسو ته پاینټ سټایل لرو لکه ملټی لاین سټایل چې موږ درلودي پاینټ سټایل هم لرو په پاینټ سټایل کې موږ تاسو کولی شو چې مختلف ډول پاینټونه انتخاب کړو دا ټول د پاینټو شکلونه دي نه پاینټ سایز دی په پرسنټیج باندې دی ریلیټیو ټو سکرین دی او سیټ ابسولوټ یونټس دی یعنی د دې په چې شتي مثلا دی وای پنځه کچیر تا متر ورته انتخاب کړی پنځه متر تا ته نقطه درته غټي او کچیر دوه پیسه دې باندې ورته انتخاب کړی پنځه پیسه د دې ته چې شکی هغه شی درته غټي دا ټول مختلف ډول د پاینټ د سټایل وو دي نه زه راځم دا اسم مثبت یو پاینټ سټایل ورته انتخاب وو کې کومه اوس ما دا ټول څه سوله ورته شو سوله انا اوس زه راځم لاین اخلم پر دې ځای باندې کلیک وهم دا شی راځم کومه پر دې ځای کلیک وهم که اوس موږ څه ګورو ته موږ څه کېدای شي په یو ځای کې خطا او نو موږ راځو اپشن ته غسل سټایل ورته چې شکو کوښنه کوی پینځه په اندازه دی زه ورته یو کوم کې وهم او اوس وینه تقریبا سم شو راځم لاین اخلم اوس کولی سم چې څه وکړم ښه یو منظم شکل جوړ کړم کاپسیټ واخله هغه منظم نه راځي نه ته اوس مثلا زه راسم د جس کاپسیټ واخلم د څو په اندازه سره سپاره شارې پنځه جش په اندازه سره که زه چیرې اپسیټ واخلم دا چیش دی دغه رقم بالا سی در روان دی نه هغه ډول سره نه کیږي لکه څنګه چې موږ غواړو پنځه ډول سره دغه دغه سی د امو په دا چې کوم په سی ځنې جوړ تر دا ځای پرې کفایت نور خو نه بالا دغه رقم په منظم ډول سره راځي نه دا نور بیا تاسو سپراکی دا د پاینټ ډیوایډ په واسطه چې موږ تاسو دغه چشکی ډیوایډ مو په څو برخو مو وشي او زه به دا ایکسپلور کوم بل خبر دار از اوس غواړم د لاین په څو مساوي برخه باندې زه یو اندازه ورته کوم غواړم د لاین پر هغه برخه باندې وویشم دا څو دي نو نه سره شایره دا په اندازه دی دا به مستقر شل متر دی زه غواړم دغه دغه چې دی د جسخه په شل متر دی زه غواړم په څلور څلور متر کې داسې یو خط مودي خط پر رسم کوم نه سم کولای کی زه غواړم په دا ډول سره کوم ال و هم جه په څلور و هم بیا د اسپورت کوم بیا د ترازم ال و هم څلور و هم سخت شو کنه موږ کولای شو دا په اسانه طریقه سره مو فورمټ ترازو فورمټ نه بلکې ډرا مینیو ترازو پوینټ ترازو په پوینټ کې موږ سمجر لرو میجر راځي تر ازي شکل او انتخاب به شکل چې انتخاب کینو دی وای وای ته د څه پکې په څو نه نازه سره ته د کې تو ته څلور متر په اندازه سره اوس به دې دا ته د څه شو کې څلور متر ټول مساوي په څلور به ته دا ته د شکل وای شي ویني په ډیر اسانه سره هغه دغه ضرورت نه زچ مو تاسو بیا دای شي دا صحیح دی په چیرې اوس موږ څه د ډایمنشن واخلو
صحیح دی؟ دا ټول عمر ته څه شی دی؟ څلور څلور متر په اندازه باندې راته وویشي. څلور څلور متره په اندازه سره سو دا خو نو دلته دغه اشارې چې دا بیا په ډایمینشن سټایل کې مور ته زده خیره وایي ته کومه اشارې ورته ډېرې دي صحیح سو څلور څلور متره باندې مور په مساوي اندازه سره وویشي نو دا اوس موږ ته د نوم درس چې بلاک ټیبل او پاینټ مهم درسونه در سره بیا ګوري زده کړئ انشاءالله په آینده کې مو ډېر کار وکړي او صحیح درته راوړي